اوس فی الحال هیڅ کار نشته فی الحال هیڅ خاص چوک نشته کور نه د سکول کې سکول نه دلته رسو یوې بجې اول پیپر بیا څه شو گوهر هغه وشولو آیډنټي کارت ها نو دا شو ها نن به کوو چې شی دا که نه ها ډاج ټول دې دپاره یوز کېږي نه اصل کې خو ګوره ده د چې کې مخ کلر ده سپینۍ صحیح دی دا دپاره یوز کېږي لکه ځنه کلر یې مخ والا ګاډ واړي که نه د دې سره چې کوه شي هغه کلر سپینوه شي لکه اوس ګوره ده اندازې سره نه ده بس شروع د په کړي ده داسې بیا باد لګېږي ها اندازې سره دې کې د درې آپشن دي ها یو دی موس خو یاره ډېر بېکاره شوی دی شیډوز ګوره ده دې کې لږ زیات دی ها دا چې که میډ درمیانه صحیح ده نه ډېر همدغه موږ استعمالوه هایلایټس بالکل فل سایز ډېر زیاتي ده صحیح ده د ځینو تصویرونو د بربرۍ لکه میره سترګه ورباندې څه مخامخ شي داسې طرز بربرایي که نه چې شي د خوښي هر څه تبدیلي وکړي تصویر کې دوباره خپل حالت ته راولي دلته په کلیک کې ریوارډ دې پسې بل دی بونډ ټول دا ګوره بونډ ټول دا انداسې دی ګوره لکه مخ ډېر سپین وي که نه اندازه نه کوي داسې ده صحیح شو لږ کلر تورهي غوندې کې ها داسې نه ډېر سپین سوي بیا لکه اوس ګوره دا داسې شو که نه سوري بونډ ټول اندازې سره شو صحیح دی خو که ته ورته داسې کېږي که نه څه ده ډېر سپین شو که نه خو دا ګوره دا هواره نه خوري که نه بیا څه کوي دا اندازه غوندې کې ورته بربرایي ده صحیح شو ها اصل کې یوز کېږي دی هغه دپاره چې دپاره ګوره زه داسې طریقه کوم که نه مو له تصویر مې لیدلی که نه هغې مو ګوره شنډو منډو ته کلر ورسره کړی دی بورن ټول صحیح دی وړکی صحیح شو خپل رنګ د جوړي وګوره کنټرول زیډ کا اوس چې کا تبدیلی کاسې ها بل چې دې دپاره استعمالوو شفټ کنټرول لارډ زیډ کنټرول شفټ زیډ ګوره یو د وروځو ته کا صحیح دی د یوه چکه د بله چکه ګورئ لږې تازه غوندې کېږي وروځې ورته بربرۍ وګوره صحیح شو دوې شوې که نه دوې پیدې درېیمه پیدا دا چې د ویښتو کې د سپین مین وي لکه په ډاوې دا ګوره ته بالکل چیا گئی تورای دا پریکټیکلی کارونه دي ها راته داسې نه ښایي زه دا داسې مین خبره استعمالات یې دا وګوره بل چې دپاره او سترګو کې کور کړی شو ها ډېر مو ټاک وویر کو خیر صحیح شو څه پوه شوې دا به نور راته ورکړي چک کې پوهېږې که نه یعنی کام تیز میډ سپونج ټول دا ګوره دا ګرې غوندې کې سکیل کې ده دا کوم وخت کې مو استعمالوو داسې شو که نه د دې دپاره استعمالوو چې یا مثال کې طور پر لکه تازه سړی شی ونه وکړي اړخونې کلر دپاره یوز کوي یا مثال سر ګنجای غوندې کې وي هغه رنګ ډېر تیز وي دغه وي نغ دپاره کېږي دا ګوره ګورئ صحیح شو
دا لپاره موږ تیز کامرو دا لپاره بهتر کوای شي دا ګوره سرخی د ولې ده د چی شي کې دا سیچوریټ کې صحیح نه دا لپاره تیز کوای شي دا سپونجی ټول وشو ها بس ده ها دا شولو horizontally پوه شو کنه بس صرف کلیک کا ها हाँ सिलेक्शन ये का आईडी के तो से कई मिसाल के तौर पर जो तो स्टाइल चेंज करूँ पदी हपे गया से मखने हमारी हाँ दाने बाप ये दाने आप ये हाँ शार्प दे जी पर ऐसे लगे नजदीक को जो तपाता वो लगी इदी सीढ़ू ने संगी दी चेका गोरे दा the sides the edges किनारे तक ऐसा जो होते हैं स्मूथ ये गार्ड का 10 का 60 हाँ 10 ठीक है ना जो होते हैं स्ट्रॉन्ग तब्दीली और की कैसा हाँ ना सीढ़ू ने संगी दी था जो होते हैं 10 सही है तो बिल्कुल सफोश ना होता आगाय में आगे के या कोरल ड्राग के है दी के ना है कुंपल लोड़ी बता का पोश दागनिया पे सेंटर लेफ्ट राइट सही है ना Kana pigi back on no position go on the key. Huh. Bal chedi bal le kana bal Dagnia pushida Dagnia pig. اوکی ها دا خوشه نه گورا دا شون دیگه سینه دا شون دیگه سینه سیوا کن دیگه نورا تبدیلی مبدلی دانه کامشی ده نه تو چیکینگ شاید دو تخبالا چیک دا غوړي صحیح نه دا غوړي بس خپل چیک تیز کام زیات ورو څه کوي کم ورکی ها اوکې دي ته خون کې رنگ ورکای بان نو چیف ها روشه دلته وینډوز چی شي باندې کلیک स्टाइल बने क्लिक स्टाइल के दगोरा दागोड़ी दखोना दिर के याना दल तरोशा क्लिक का बटन्स ओके टूल चेक हाँ टूल स्टैंड नहीं ना सही ना सही शो दा गानो माने के लिकल ली दिली टोल अंदा गदी हाँ कलर्स दी कली दिली छे दर
دا به ټول شي کې دا A to Z دا ټول شي که ها دا ډېر دي دا یو به درکې چې دا ها شي صحیح شو نه دا خبرې وي ها ټیک شو وعلیکم سلام خالي دا ښه جوړ ده بس ده که نه او سبا ته وخت یو کې کور ډېر دی مې ها